د دغه مخ مروت جړا ته یاران مرا پرېږدئ درمان صاحب تا ته د سپیشل ډالۍ چې د دغه مخ مروت جړا ته یاران مرا پرېږدئ زما په مرګ شور او غوغا ته یاران مرا پرېږدئ او اوس چې قدم په قدم رم او دوی مې خال نه پوښتي بیا مې په قبر مشغولاته یاران مرا پرېږدئ مننه اوس چې قدم په قدم رم او دوی مې خال نه پوښتي بیا مې په قبر مشغولاته یاران مرا پرېږدئ او دغه دوه شعرونه نور هم چې په ډېره پښتنه مینه مې تاله دی راوړی نیازکه په ډېره پښتنه مینه مې تاله دی راوړی دا څه ویله وې زړه مې په تحفه کې واله راغلم او چا یو ځای او چا بل ځای به تې ځای راته ښودلو په ډېرو تپوسونو د یو طرف واله راغلم او دغه څو شعرونه نور هم چې جوړ د هر چا په سرونو چور تالان دی ګنه صرف ته پښتنو دا خونه ارزان دی او درنګ ساتله د صادر په اوږه کومه یاره نور په پښتونخوا کې ژوندون ګران دی او دغه دوه درې شعرونه نور هم چې راته په سر دی ټول غمونه د دنیا ایښې وې بس خو چې لاس ته د لاسې مې چا په شا ایښې وې یا سیاسي یا افسرګوټي یا ملا ایښې وې چې په دې خاوره خو د امن قدم چا ایښې وې مننه چې یا سیاسي یا افسرګوټي یا ملا ایښې وې چې په دې خاوره خو د امن قدم چا ایښې وې او بیا به حسینو د مینو زړونه نه ماتول چا که یې مخې ته د دې جرم سزا ایښې وې او مننه چې بیا به حسینو د مینو زړونه نه ماتول چا که یې مخې ته د دې جرم سزا ایښې وې او دا چې کوم حال پکې روان د پښتنو سره دی دې پښتونخوا له خو چې نوم پښتون ته به ایښې وې مننه چې دا چې کوم حال پکې روان د پښتنو سره دی دې پښتونخوا له خو چې نوم پښتون ته به ایښې وې نیازکه بلوز راته یوې ته خو دا شعرونه وایي خو جیل ته ځان جوړوم هغه څه جونې چې سړی پکې جیل تېر نه کړي دغه وخت کم دی بس دغه یو غزل وامه چې ټیک ته چې د رنګه به ګلرنګه یې د ټول بونیر دی خاورې ته چې ټیک ته چې د رنګه به ګلرنګه یې یار خو د اخلاقو نه بدرنګه یې او مونږ د سارو په زړونو پوه شو خلک انسانانو ته وایي څنګه یې مننه چې مونږ د سارو په زړونو پوه شو خلک انسانانو ته وایي څنګه یې یا د بونیر خاورې لیونی دې کړم ته چې دا د پیر بابا ملنګه یې مننه چې یا د بونیر خاورې لیونی دې کړم ته چې دا د پیر بابا ملنګه یې او دا وفاداري د یاره ډېره ده او ناس چې را سره د کټ پلنګه یې او اوس چې دا د امن طلبګار شولې نور جوړې پښتونه تنګ د جنګه یې او ماله چې په غرونو باندې راغللې نو منم دې او تره ډک د ننګه یې او دغه اخري غزل چې ماښام چې ستا د فکر په ټالونو کې زنګېږو نو سحر ځکه په لاره تندکونه خورو ورځېږو او په دې کې به موږ څه د خوشحالو خوبونه وینو چې هره شپه د اوښکو ډکې سترګې وده کېږو په دې کې به موږ څه د خوشحالو خوبونه وینو چې هره شپه د اوښکو ډکې سترګې وده کېږو زموږ د پښتنو که درداني به څه پیدا شي د مالګې په قیمت باندې چې هر ځای کې خرڅېږو او اشنا د خپل وجود د قد قامت نه ښه خبر یو چې صرف ستا غمونو ستا فکرونو له لویږو او چې مونږ مسافر خو پکې کله کله یاد کې په دې باندې او تر ستا غزل ته خوشحالېږو یو جهان مننه